يا عبد القدير عبد القدير لدنیا تلے دے يا عبد القدير لدنیا تلے دے نند عثماني ټول گلشن درد ولدے يا عبد القدير لدنیا تلے دے يا عبد القدير لدنیا تلے دے چې د اخلاق مجموعه وا ډېره مضبوطه حوصله وا ډېره مضبوطه حوصله او چې د اخلاق مجموعه وا ډېره مضبوطه حوصله وا نن په فرقات غم هر خوا رغلی دی نن په فرقات غم هر خوا رغلی دی نن د عثماني ټول گلشن درد ولدی یا عبد القدير لدنیا تلے دے یا عبد القدير لدنیا تلے دے نن د عثماني ټول گلشن درد ولدی یا عبد القدير لدنیا تلے دے یا عبد القدير لدنیا تلے دے پا عثماني کی استاز خدمت کړلو ډېر ممتاز پا عثماني کی استاز خدمت کړلو ډېر ممتاز زکه هر طالب هر استاز جړولې دے زکه هر طالب هر استاز جړولې دے نن د عثماني ټول گلشن درد ولدی یا عبد القدير لدنیا تلے دے یا عبد القدير لدنیا تلے دے الله دی ورکړي جنتونا کړلې د دین تل خدمتونا الله دی ورکړي جنتونا کړلې د دین تل خدمتونا دا مې د دعا دغه سوال رب نه غوښتلی دی نن د عثماني ټول گلشن درد ولدی بیا عبد القدير لدنیا تلے دے یا عبد القدير لدنیا تلے دے وایم معاویه چې جدا شو گلشن عمر نلاړ پنا شو وایم معاویه چې جدا شو گلشن عمر نلاړ پنا شو زکه ټول مومن پر غم زفلی دے زکه ټول مومن پر غم زفلی دے نن د عثماني ټول گلشن درد ولدی یا عبد القدير لدنیا تلے دے یا عبد القدير لدنیا تلے دے نن د عثماني ټول گلشن درد ولدی یا عبد القدير لدنیا تلے دے یا عبد القدير لدنیا تلے دے